امریکایي سناتور وايي افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د نظامي حضور موده وغځول شي. د امریکا د سنا جرګې د نظامي خدمتونو د کمیټې مشر د بایدن له ادارې هیله کړې چې له طالبانو سره د کړي تړون خلاف په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د نظامي حضور موده نور هم وغځوي. سناتور جیک ریډ ویلي چې د تمه لري په افغانستان کې د امریکا د متحده ایالاتو د نظامي حضور موده وغځول شي ترڅو نظامي سکتور ته وخت په لاس ورشي او هغوی قضیه په ښه ډول تعقیب کړای شي. د ریډ په خبره د افغانستان په قضیه کې بایدن له 3 انتخاباتونو سره مخ دی چې یا به پوځیان له تړون سره سم باسي یا به د طالبانو او حکومت ترمنځ روانو مذاکراتو ته په تمه پاتې کیږي او یا به هم د سمو شرایطو تر راتګ پورې د پوځیانو د پاتې کېدو اعلان کوي. د امریکا د سنا جرګې د نظامي خدمتونو د کمیټې پورتنۍ غوښتنه داسې وخت چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د لاسلیک شوي توافق په اساس ټول بهرني ځواکونه مکلف دي د روان میلادي کال د مې میاشتې تر پایه له افغانستانه ووځي. ورته مهال د بایدن اداره بیا له طالبانو سره د شوي تړون د بیا ځلې ارزولو خبر ورکوي او سپینه ماڼۍ وایي له متحدینو او ملګرو سره تر مشورو وروسته به بایدن په نږدې راتلونکي کې د افغانستان په اړه د امریکا نوې پالیسي اعلان کړي.